غورا ملګری. کتاب د پوهې سرچینه او د افکارو د بدلون وسیله ده. په ژوند کې هر راز بدلون په افکارو کې له بدلون څخه پیلېږي. که غواړئ چې په افکارو کې د مثبتو بدلونونو پر مټ په ژوند کې مثبت بدلونونه تجربه کړئ، کتاب مو د ژوند ملګری کړئ. د مهربان خدای په سپیڅلي نام د سپوږمۍ رادیو قدر من اوریدونکو سلامونه او پیرزوینې مې ومنئ. روغتیا مو له پاک رب نه غواړم. خوښیم چې یو ځل بیا د غوره ملګري په خپرونه کې د لوی فکر جادو کتاب له نهمې برخې سره ستاسو درانه خدمت ته راغلی یم. اوریدونکو، راځو د کتاب نننۍ برخه له دې ځایه پیلوو. د بانک یو ځوان مدیر د کاري ظرفیت په اړه خپلې تجربې داسې شریکوي: زموږ یو مدیر ناڅاپه کار پرېښود، زموږ څانګې ته وخت لنډ تنګ شو. د دې ځوان کار په بانک کې ډیر مهم و، په دې خاطر یې نه کار ځنډېدی او نه پرېښودل کېدای شوی. په کومه ورځ چې دا ځوان لاړ، په سبا یې زه د هغې برخې معافین ور وغوښتم. راته ویې ویل چې له ما مخکې له دوو نورو کسانو سره خبرې کړې او ترې غوښتي دي چې د بل کس تر راتلو پورې دې یو څو ورځې د تللي مدیر چارې سنبال کړي. معاون راته وویل رد ځواب یې هم رانه کړ، خو دواړو داسې وښوده چې خپل کارونه پرې سخت ډیر دي. نو ما وویل که ته یو څو ورځې دا پیټۍ واخلې. ما د خپل کار په عمر کې دا زده کړي چې کاري فرصت به هیڅکله نه پرېږدې. نو خبره مې ومنله او ژمنه مې وکړه چې تر خپله وسه به د هغه کس د ټولو کارونو هڅه کوم او خپل کارونه به هم نه پرېږدم. د څانګې معاون زما په دې خبره ډیر خوشحاله شو. زه پوهېدم چې لوی مسؤلیت مې اخیستی دی. له دفتره راووتم. زما کارونه هم د هغو دوو تنو په څیر ډیر وو، خو ما ویل زه به داسې لاره پیدا کوم چې دواړه کاره به ښه سم کوم. په هغه مازیګر چې له دفتر نه رخصت شوم، کېناستم او فکر مې وکړ چې خپله کاري وړتیا څنګه زیاتولی شم. یو قلم مې راواخیست او څه لارې چې فکر ته راتلې ټولې مې له ځان سره ولیکلې. جالبه دا ده چې ډېرې ښې لارې راغلې. ځینې دا وې چې سیکرتر مې کورني زنګونه ټول یو وخت او بهرني بل وخته برابر کړي. ورځنۍ ناستې مې له 15 دقیقو لاسو ته راکمې کړم. لیکونه مې ټول یو ټاکلي وخت ته راټول کړم. په دې هم پوه شوم چې سیکرتر مې کولی شي او غواړي چې زما ځینې واړه او وخت ضایع کوونکي کارونه په خپله راسره وکړي. په اوسني کار کې مې دا دویم کال پوره کیږي، خو اوس پوه شوم چې هسې غفلت رانه څومره وخت او ګټه ضایع کول. په یوه اونۍ کې مې تر پخوا دوه چنده ډیر لیکونه ولیکل. تر پخوا مې 50 سلنه ډیر ټیلیفوني کارونه وکړل. په همدومره ډیرو ناستو کې مې برخه واخیسته او هیڅ ډول فشار مې هم احساس نه کړ. څو اونۍ وروسته معاون صاحب ور وغوښتم. زما ستاینې وکړه چې کارونه مې سم روان کړي دي. بیا یې راته وویل چې په بانک کې دننه او بهر یې ځینې خلک ولیدل، خو دې بس ته مناسب کس یې پیدا نه کړ. بیا یې وویل چې د بانک مدیریه هیات یې په جریان کې کړی او ترې غوښتي دي چې دا دواړه بستونه سره مدغم کړي، مسؤلیت یې ماته راکړي او معاش مې هم ډیر لوړ کړي. نو په دې کار کې مې دا تجربه وکړه، زما ذهن چې د کار په اړه څومره وړتیا لري هومره کار هم کولی شم. وړتیا ذهني اغزیا برداشت دی. په کاروباري نړۍ کې هر ورځ داسې پېښې کیږي. رئیس خپل کارکوونکي ورغواړي او ورته وایي چې یو ټاکلی کار باید وشي. بیا ورته وایي زه پوهیږم چې تا ته خپل کارونه هم پراته دي، خو دا کار هم ورسره کولی شي. زیاتره کارکوونکي ورته وایي زه ډیره بخښنه غواړم، خپل کارونه مې پراته دي، کاشکې مې دا کار منلی شوی، خو که رښتیا درته ووایم سخت ګیر یم. په داسې وخت کې رئیسان له دې موضوع د کارکوونکي په زیان کار نه اخلي، ځکه هغوی پوهیږي چې دا یوه اضافي وظیفه وه. خو بیا هم له رئیس سره دا غم وي چې کار باید وشي. بیا ګرځي چې داسې کارکوونکي پیدا کړي چې کارونه یې د نورو همره وي، خو ښایي چې دا ډیر کار هم وکړي او دا هماغه کارکوونکی وي چې ځان به ډیر لوړ ځای ته رسوي. په کار، کور او ټولنې کې د بری کنجي دا ده چې تر پخوا ښه کار وکړه، خپله ګټورتیا ښه کړه. تر پخوا ډیر کار وکړه او خپله ګټورتیا زیاته کړه. که داسې فکر کوئ چې ښه او ډیر کار کولی شئ، نو په دې دوو خبرو عمل وکړئ. لومړی،
د کار وړاندیزونه په مینه ومنئ. څوک چې تاسې تا کار سپاري اصلا په تاسې حساب کوي. په کار کې لوی مسؤلیت اخیستل تاسې نورو ته څرګندوي او خلکو ته مو ارزښت روښانوي. که ګاونډیان مو درته وایي چې په یوه ټولنیزه موضوع کې زموږ استازی شه، ورسره وی منئ. دا مو ټولنیز باور زیاتوي. دوهم، بیا په دې فکر وکړئ چې ډیر کار به څنګه کوم. نوي ځوابونه به ومومئ. ځینې ځوابونه ښایي ښه پلان ګذاري، لا ډیر نظم، د ورځنیو فعالیتونو لنډول یا د اضافي چارو پرېښودل وي. خو بیا هم درته وایم چې د ډیر کار لارې چارې درته پیدا کیږي. ما دا نظر د شخصي پالیسۍ په توګه منلی دی. که غواړئ چې کار مو وشي نو بوخت کس ته یې وسپارئ. زه په مهمو پروژو له وزګارو خلکو سره کار نه کوم. له پخوانیو ترخو تجربو مې دا زده کړي چې وزګار خلک ښه همکاران نه وي. زه چې څومره تکړه او بریالي خلک پیژنم ټول ډیر بوخت دي. له هغوی سره چې کومه پروژه پیل کړم نو ښه پوهیږم چې په ډیره ښه بڼه به ترسره شي. دا راته په لسګونو تجربو کې ثابته شوې ده چې د کار کېدو حساب په بوخت انسان کولی شم، خو زیاتره وخت مې چې له اوزګارو یا ډیر وخت لرونکو کسانو سره کار کړی پښیمانه کړی یم. مخ پر وده سوداګریز مدیریت دا پوښتنه کوي چې د حاصل زیاتولو لپاره څه کولی شو. همدا پوښتنه تاسې ولې له ځانه نه کوئ؟ که مو دا پوښتنه وکړه، ذهن به مو ډیرې نوې لارې چارې در وښیي. د هرې کچې له سلګونو خلکو سره تر مرکو وروسته مې دا زده کړل، انسان چې هر څومره ستر وي تاسې خبرې ته هم ډیر ورو بولي، او څومره چې کوچنی وي هومره ډیر به درته نصیحتونه کوي. لوی خلک یې اوري، واړه خلک غږیږي. دې ته هم پام کوئ چې لوی رهبران د ډیر نصیحت کولو پر ځای ډیر اوري. لوی انسان چې پریکړه کوي لومړی یې په اړه پوښتي چې تاسې څه فکر کوئ، څه مشوره لرئ، په کومو شرایطو کار کوئ، ستاسې څنګه خوښه ده. له دې زاویې ورته وګورئ. رهبر د پریکړې انساني ماشین دی. دا ماشین باید د تولید لپاره عمو مواد ولري. د ښې او نوښتګرې پریکړې لپاره مواد د نورو مشورې او نظریات دي. خو دا به هم نه غواړئ چې نور خلک دې درته تیارې روغې حل لارې درکړي. پوښتنه او اورېدل د دې لپاره نه دي. د نورو نظریات مو ذهن ته نوي فکرونه راوړي او ذهني نوښت مو زیاتوي. څو ورځې مخکې مې د اجرایوي مدیریت په یوه روزنه کې د کارکوونکي په توګه برخه واخیسته. سیمینار 12 برخې وو. یوه جالبه برخه پکې د وینا وه. د وینا برخه 15 دقیقې وه او اجرایوي مدیران پکې پر دې غږېدل چې په مدیریت کې مې یوه سخته موضوع څنګه حل کړه. په نهمه ناسته کې باید د شیدو د یوه شرکت معاون غږېدلی وی. ده دا ونه ویل چې ستونزه یې څنګه حل کړه، بلکې وی ویل هیله ده له ما سره د مدیریت د یوې سختې موضوع په حل کې مرسته وکړئ. خلکو ورته وویل چې ستونزه شریکه کړه. د له ځانه سره یو کس هم تالار ته راوستی و چې د ټولو خلکو نظریات او وړاندیزونه ورسره یاداشت کړي. له ناستې وروسته مې سړی ولیده. د دې نوښت مبارکي مې ورته وویله. هغه راته وویل دې ډله کې په کارپو خلک راټول شوي دي. ما ویل چې له نظریاتو یې ګټه واخلم، ځکه ما ویل ښایي په ناسته کې کوم یو داسې خبره وکړي چې زما د ستونزې په حل کې راسره مرسته وکړي. یادونه، دې مدیر لومړی خپله ستونزه مطرح کړه او بیا یې غوږ کېښود. په دې کار سره یې د پریکړې لپاره خام مواد پیدا کړل. بله ګټه یې دا شوه چې ټولو مدیرانو له پروګرامه خوند واخیست، ځکه هغوی ته یې د بحث یو فرصت برابر کړ. لوی شرکتونه د پیرودونکي په جلب ډیره زیاته پانګونه کوي. دوی د محصولاتو د خوند، ډیزاین، کیفیت او نورو په اړه د پیرودونکو له نظره ځان خبروي. د خلکو له نظره خبرېدل دوی ته د توکو د ډیر خرڅلاو په اړه ډیر زیات نظریات ورټولوي. د دې تر څنګ تبلیغاتي ډلې ته هم لارښوونه کوي چې په تبلیغاتو کې د خپل محصول په اړه پیرودونکو ته څه ووایي. په تولید کې بریا د نظرونو په ډیروالي پورې اړه لري. دا څنګه باید د خپلو پیرودونکو نظریات واخلي. بیا دې د محصولاتو د ښه کولو لپاره طرحه ورکړي چې د دې ډلې د مصرفونکو رضایت ترلاسه کړي. څو ورځې مخکې مې په یوه شرکت کې یوه تابلو ولیدله. په تابلو یې لیکلي وو که په چا څه پلورئ نو هر څه ته باید د همغه کس له سترګو وګورئ. نو که شیانو ته د خلکو له سترګو ګورئ، هغوی چې څه وایي باید غوږ ورته کیږدئ. ستاسې غوږونه دریڅې دي. دا درته هغه خام مواد درکولی شي چې ستاسې ذهن کې په نوښتګر قوت اوړي. په غږېدو څه نه زده کیږي، خو په پوښتنې او اورېدو ډیر څه زده کولی شو. د پوښتنو او خبرو له لارې د نوښتګر فکر د تقوی کولو لپاره درې کاره وکړئ. لومړی، خلک خبرو ته وهڅوئ. په شخصي ناستو او جلسو کې خلکو ته دا جملې ووایئ او خبرې ترې وباسئ. خپلې تجربې راته ووایئ. په فلانۍ موضوع کې باید څه وشي؟ که مو نور خلک خبرو ته وهڅول نو دوه ګټې به وکړئ. یو خو به د خپل فکر لپاره خام مواد پیدا کړئ او بل به ښه ملګري ومومئ.
که د خلکو مینه غواړی نو تر ټولو ډاډمنه لاره یې دا ده چې خبرو ته یې وهڅوئ. دوهم، خپل نظریات د پوښتنو په مرسته امتحان کړئ. له نورو خلکو د خپلو مفکورو په سیقل کولو کې مرسته واخلئ. دا طریقه وکاروئ چې په دې اړه تاسې څه فکر کوئ. ضرور نه ده چې ستاسې هر فکر دې د کاڼي کرښه وي. لومړی د کار ټول اړخونه وسنجوئ، وګورئ چې همکاران مو د کار په اړه څه غبرګون ښیي. دا ټکی مراعت کړئ چې ښو نظریاتو ته د لاسرسي امکان مو زیات شي. دریم، د مقابل لوري خبرو ته پام کوئ. غوږ نیول یوازې خلو بندول نه دي، غوږ کېښودل مو ذهن ته خبرې ښکته کوي. زیاتره خلک ذهنن خبرو ته متوجه نه وي، یوازې د غوږ نیولو تمثیل کوي. داسې خلک یوازې دې ته په تمه وي چې اوس مقابل لوری لږه سا واخلي او د یې خبره پرې کړي. نو نورو خلکو ته پام کوئ، خبرې ارزوئ، په دې مو ذهن ته خواړه برابرېږي. موږ زیاتره معتبره پوهنتونونه ګورو چې کاروباري مشرانو ته د مدیریت روزنیز کورسونه برابروي. د دې پروګرامونو د تمویلوونکو په وینا د دې کار ګټه دا نه ده چې خلکو ته تیار جوړ فرمولونه ورکړي او هغوی یې بیا په کاروبار کې عملي کړي، بلکې موخه دا ده چې دوی د فکر، نظر او مفکورو د تبادلې ډیر فرصتونه پیدا کړي. د دې پروګرامونو یو شرط دا دی چې مشران په پوهنتون کې له محصلینو سره په یوه لیلیه کې اوسیږي. په دې توګه د دوی ترمنځ شخصي خبرې اترې پیل کیږي. اصلي خبره دا ده چې په مدیرانو کې یو خوځښ رامنځته کیږي او دوی ترې ډیره ګټه اخلي. یو کال مخکې په اتلانتا مدیریتي پوهنتون کې د خرڅلاو مدیریت یو سیمینار و، او دا سیمینار د خرڅلاو مدیرانو ملي ټولنې تمویل کړی و. ما ته د دوو ناستو مدیریت راکړل شوی و. څو ورځې وروسته مې یو ملګری ولید چې دې پروګرام کې د یو شرکت د خرڅلاو د مدیر په توګه یې کار کاوه. ځوان ملګری مې وویل، تاسې او د هغه پروګرام نورو همکارانو زموږ د شرکت د ښې ادارې لپاره زموږ د خرڅلاو مدیرانو ته ښې مفکورې ورکړې. زما سودا شوه، پوښتنه مې ترې وکړه چې څه نوي بدلونونه یې لیدلي دي. هغه ډېرې بېلګې راکړې، لکه د خدمتونو د معافظې په طرحې بیا کتنه، د خرڅلاو په اړه میاشتنۍ ناستې په 15 ورځو کې کول، د نوو تبلیغاتي کارتونو او لیکونو کارول، د خرڅلاو د فعالیتونو په سیمو بیا کتنه، او نور هغه مسایل چې زموږ په پروګرام کې مشخصا نه وو توصیه شوي. هیڅ یو مدیر د تکرار او کلیشهي لارو چارو له لیست سره نه و مخ شوی، بلکې ارزښمن مسایل یې موندلي وو. د هغو موخو ترلاسه کولو ته یې جدي حرکت ورکړی و چې د دوی د موسسو په ګټه او زیان کې مستقیما دخیل وو. یو ځوان حسابدار د رنګ په فابریکه کې کار کاوه. هغه د نورو د نظرونو له الهامه ځینې نوښتونه کړي وو. دی په خپلو نوښتونو وغږېده. ما ته یې وویل، زما له ځمکو جایدادونو او له دې ډول څیزونو سره هیڅ علاقه نه فهم، ځکه کلونه کیږي چې پر حسابداري اخته یم او له خپله کاره سره مینه لرم. زما یو ملګری د ځمکو کار کوي. یو ورځ یې میلمه کړم. میلمستیا ته یې د ځمکو د چارو نور مشاورین هم راغلي وو. هغه ورځ یو سپین ګیری سړی د ښار د ودې او پرمختګ په جریان غږېده. د خبرو په موضوع یې شل راتلونکي کلونه وو. هغه اټکل کاوه چې ښاري ځمکه به دومره وده وکړي چې آن د ښار چاپیره کرنیزې ځمکې به هم رالاندې کړي. دا اټکل یې هم کاوه چې دیو او 2 هکتاره کورنیو ځمکو تقاضا به هم ډیره لوړه شي. دا نو دومره ځمکه وه چې یوې کورنۍ پکې کور، ډنډ، هاوس، غوجله، بڼ او نور تفریحي شیان جوړولی شول. د سړي خبرو حیران کړم، ځکه هغه چې څه ویل عیناً هماغه زما خبرې وې. 2-3 ورځې وروسته مې د 2 هکتاره ځمکې اخیستو په اړه له ملګرو نظر او مشوره وغوښته. هر یو به مې چې پوښت ویل به یې اخیستل ډیر بد نه دي. ما تل پر همدې فکر کاوه او داسې لارې چارې مې لټولې چې دا فکر په پیسو بدل کړم. یو ورځ کار ته روان وم چې ذهن ته مې یوه مفکوره راغله. ما وی راځه یوه ټوټه ځمکه به واخلم او بیا به یې وویشم. پراخه ځمکه چې واخیستل شي او په وړو وړو ټوټو وویشل شي نو ارزښت یې لوړیږي. له ښاره 22 میله لرې مې 40 هکتاره ځمکه په 8.5 زره ډالره واخیسته. خبره مې ورسره غوټه کړه. درېیمه برخه پیسې مې بیانه ورکړې او د نورو مې ورسره نیټه وټاکله. وروسته مې د ځمکې پر څنډو او پولو د کاچ ونې وکرلې. دا کار مې د ځمکو د یوه سوداګر په خوله کړی و چې راته ویلي وو خلک نن سبا په ونو ډیر مین دي چې ونې ډیرې وي. ما ویل زما د ځمکې پیرودونکي باید په دې پوه شي چې 2 کاله وروسته به یې ځمکې د کاچ په ښایسته ډیرو ونو سینګار وي. بیا مې یو مهندس انجینر پیدا کړ چې ځمکه راته نقشه کړي او په 2 هکتاري نمرو یې وویشي. دا کار چې وشو نو ځمکې خرڅلاو ته جوړې شوې. په ښار کې مې د یو څو ځوانو مدیرانو پوستې پاتې پیدا کړې.
یو کوچنی پوستی سیالی می جوړ کړه. ورته مې ویل چې په $3,000 په ښار کې یو وړه ټوټه ځمکه کیږي، خو دلته پرې تاسې 2 هکتاره ښایسته جایداد خپلولی شئ. د دې تر څنګ مې ورته دلته د ژوند اسانتیاوې هم تشریح کړې. شپږ اونۍ تیرې شوې. شپږ اونۍ څه چې د شپږ اونیو مازدیګري، ماښامي او رخصتۍ تیرې شوې، او ما پکې خپلې 10 واړه نمرې وپلورلې. ټول عاید مې $30,000 شو. د ځمکې تبلیغاتو، نقشې، ونو او قانوني چارو ټول لګښت $1,040 راغلی پو، او ما په دې سودا کې $9,600 سوچه ګټه وکړه. د دې ګټې لامل دا و چې زه د هوښیارو خلکو له فکر سره مخ شوم. زه ډوډۍ ته دعوت شوم. راغلي خلک زما هم کسبه نه وو، خو که ما دا بلنه رد کړې وای نو ذهن ته به مې د پیسو ګټلو داسې مفکوره هېڅکله نه وای راغلې. نو د ذهني تحرکاتو او انګیزو د پیدا کولو لارې چارې ډېرې دي، خو دلته درسره داسې 2 لارې شریکوم چې تاسې د خپل ژوند په پلان کې ځایولی شئ. لومړی، لږ تر لږه له یوې داسې کاري ډلې سره منظمې اړیکې ساتئ چې ستاسې په کاري مسایلو اغیز کولی شي. له هوښیارو خلکو سره ناسته پاسته او خبرې اترې کوئ. زیاتره خلک وایي چې نن مې فلانۍ ناسته کې جالبه خبره واورېده، یا مې پرونۍ ناسته کې ذهن ته راغلل چې دا یاد ساتئ. کوم ذهن چې یوازې له خپل د ننني قوته تغذیه کیږي، زر یا لږ وروسته به یې د تغذیې دغه سرچینه ختمه شي او د نویو او پرمختللو مفکورو په زیږولو کې به پاتې راشي. د نورو خلکو په ذهنونو کې شته مفکورې تر ټولو ښه ذهني خواړه دي. دوهم، لږ تر لږه له یوې داسې ډلې سره اړیکې او ناسته پاسته وساتئ چې ستاسې د کاري لیوالتیاو له حوزې بهر فعالیت کوي. د بېلابېلو کاري لیوالتیاو لرونکو خلکو سره ناسته پاسته ستاسې ذهن او د سترګو وړاندې نړۍ پراخوي. که په دې پوه شئ چې ستاسې له کاري ساحې بهر خلک ستاسې د خپلو کاري مسایلو په اړه ستاسې فکر ته څومره حرکت ورکوي، نو حیران به شئ. مفکورې او نظریات فکری میوې دي، خو باید راټولې او د ارزښت معلومولو لپاره وکارول شي. میوهدارې ونې په دې ارزي چې انسان ورته باغ جوړ کړي، خو تاسې وګورئ چې ټول کرلي بوټي نراشنه کیږي. په هره برخه کې یوازې یو څو بوټي لویې لویې ونې شي، نورې زیاتره وچې یا خرابې شي، ځکه یا ځمکه سخته وي یا یې چینجي ووهي، او همدا شیان یوازې څو بوټي ونې کېدو ته پرېږدي. فکرونه هم همداسې درواخلئ. ځینې میوې او ثمر ته رسیږي، مفکورې ډېرې نازکې دي. که پام پرې ونه شي او ونه ساتل شي، نو د خلکو د منفي فکرۍ چینجي وچوي. مفکورې له پیدا کېدو او بیا تر عملي کېدو پورې په ټوله لاره قوي ساتنې او پاملرنې ته اړتیا لري. نو د خپلو مفکورو د غوړولو لپاره دا 3 کار وکړئ. لومړی، مفکورې مزایا کوئ. په کاغذ یې ولیکئ. هره ورځ بې شمېره ښې مفکورې رامنځته کیږي، خو دا چې په کاغذ نه لیکل کیږي نو بیرته ضایع کیږي. که حافظه یوازې نوې مفکورې وساتي او تغذیه یې کړئ، نو بې لاسو پښو وینځ به ترې جوړ شي. له ځان سره تل د یادښت کتابچه یا کارتونه ساتئ، ځکه چې مفکوره ذهن ته درغله سمدستي یې ولیکئ. زما یو ملګری ډیر سفرونه کوي. د یادښت کتابچه یې تل څنګ ته د دې لپاره پرته وي چې څنګه نوی فکر راشي دستي یې ولیکي. د نوښتګر او مثمر ذهن لرونکي خلک په دې پوهیږي چې مفکوره ورته هر وخت او هر ځای کې پیدا کېدای شي. نو مفکورې مه شړئ، مه یې ورکوئ او مه یې ضایع کوئ. ګنې د فکر میوې به مو ضایع شي. له دې میوو ښایسته شپول راچاپېره کړئ. دویم کار دا دی چې خپلې مفکورې بیا له سره وګورئ. په داسې دوسیه کې حساب کړئ چې تل په جریان کې وي. په المارۍ یا د میز په روا کې یې هم کېښودای شئ. نوې دوسیې جوړې کړئ او تل یې ښکته پورته کړئ. تاسې چې خپلو مفکورو ته بیا کتنه کوئ، ښایي ځینې یې د ځینو دلایلو پر اساس بې ګټې شوي وي. دا ترې لرې کړئ. دریم، مفکورې وکرئ او اوبه یې کړئ. وده ورکړئ، فکر پرې وکړئ، متجانسې مفکورې سره وتړئ. هر هغه لیکنه یا شکل ولولئ چې ستاسې د مفکورې اړوند وي. ټول اړخونه یې وسنجوئ. بیا چې وخت راغی، نو دا فکر د خپل ځان، خپل کار او خپل راتلونکي لپاره وکاروئ. خټګر، د کور جوړولو لپاره مفکوره په خپل ذهن کې پالي. نو لومړنۍ طرحه یعنی نقشه یې رسموي. نوښتګر انسان چې په تبلیغاتو کې د ټلویزیوني اعلان جوړولو لپاره طرحه پیدا کوي، نو لومړی په ازمایښتي قالب کې اچوي. دا یو شمېر انځورونه وي او ورته ښیي چې دا فکر به څنګه عملي کیږي. لیکوال هم چې کوم فکر لیکي، نو لومړی یې یوه خاکه جوړوي. یادونه، فکر کاغذ ته ښکته کړئ. دا کار 2 دلایل لري. فکر چې بهرنی تجسم پیدا کړي، نو بیا یې په عمل کې لیدلی شو. دلته یې بیا د ضعف نقطې هم ښکاري چې بیرته یې اصلاح کولی شو.
وروسته باید دا فکر په چا وپلورل شي. پیرودونکي، کارکوونکي، رئیس، همزولي، ملګري، یو کس باید ستاسې فکر وپیری. ګنې هیڅ ارزښت نه لري. یو کال وړي کې راسره د بیمې دوو پلورونکو په یوه وخت اړیکه ونیوه. دواړو ویل چې زما د بیمې په پروګرام کار کوي. دواړو دا ژمنه هم وکړه چې د لازمو اصلاحاتو له پلان سره به بیرته راوګرځي. لومړني پلورونکي خپله طرحه په شفاهي ډول وویله. ده غوښتل ما په خبرو پوه کړي چې څه شی راته ګټه لري، خو ډیر ځر یې ګنګس کړم. ټول مالیات، امکانات او مسلکي جزئیات یې د بیمې په پلان کې قید کړي وو، خو زه یې ورجلب نه کړی شوم او مجبور شوم چې رد جواب ورکړم. دویم پلورونکی په بله لاره راغی. دې سړي خپل وړاندیزونه لیست کړي وو او ټول جزئیات یې د ګراف په شکل لیکلي وو. زه یې ډیر شر او اسانه په خبره پوه شوم، ځکه هر څه مې ښه څرګند لیدلی شول. دې سړي زما نظر ورجلب کړ. هڅه وکړې خپل نظریات داسې تنظیم کړئ چې ښه وړاندې شي. کوم فکر چې په لیکلې بڼه او د شکل و ګراف په مرسته وړاندې شي، هغه د خولې تر خبرو ډیر قوي وي. دا وسایل وکاروئ او نوی فکر وکړئ. لومړی، باور وکړئ چې کیږي. که تاسې د یو کار په کیدو باور ولرئ، نو ذهن به مو ورته د کیدو لارې چارې ولټوي. په حل باور حل لاره پیدا کوي. د خپل فکر او خبرو له قاموسه دا کلمې لرې کړئ. ناشونې، اوبه نشي، نشم کولی، څه ګټه نه لري. دوهم، په رواجونو خپل ذهن مه فلجوئ. نوي فکرونه ومنئ، تجربې وکړئ، نوې طریقې امتحان کړئ. هر څه چې کوئ مخکې پکې لاړ شئ. دریم، هره ورځ ځان وپوښتئ چې دا کار تر دې څنګه ښه کولی شم. د ځان وده او پرمختګ هیڅ پوله نه لري. که تاسې له ځانه دا پوښتنه وکړئ چې دا کار څنګه لا ډیر ښه کولی شم، نو داسې ځوابونه به واورئ. هڅه وکړه او ویې ګوره. څلرم، له ځانه وپوښتئ چې ډیر کار څنګه کولی شم. وړتیا ذهني برداشت دی. په دې پوښتنه خپل ذهن د نوو لارو چارو په لټون اخته کوئ. په کاروبار کې د بری کلي دا ده چې تر پخوا ښه کار وکړه، کیفیت یې لوړ کړه، او تر پخوا ډیر کار وکړه، کمیت یې لوړ کړه. پنځم، د پوښتنو او اورېدلو تمرین وکړئ. پوښتنې وکړئ، وایاورئ، او خپلو پرېکړو ته خام مواد پیدا کړئ. دا یاد ساتئ چې لوی خلک یوازې اوري او کوچني خلک یوازې غږیږي. او شپږم، ذهن پراخه کړئ، انګیزه پیدا کړئ. له داسې خلکو سره ناسته پاسته وکړئ چې په نوي فکر او د کارونو په نویو لارو چارو کې درسره مرسته وکړي. د بېلابېلو کاري او ټولنیزو لیوالتیاو لرونکو خلکو سره راشه درشه وکړئ. عزتمنو دوستانو، نننۍ خپرونه مو همدلته پای ته ورسېده. تر بلې مو پاک څښتن ته سپارم. د الله پامان.